نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى یقیناً کامیاب دے اغا سوکا چزانی پاک دا شرک نا دا گناونو نا دا نارواونا بلدا چ اللہ پاک یاد کا او منزو کم دا گنا نا بچ کے دا او دا شانت اللہ یادولو منس کولو دادا کامیاب صفات تی قرآن پاک ویلی دی دا اللہ دا دی مشان کتاب وینا دا چی منزونو والا کامیاب دی لکا سنگ چی تلسم سپارا دادا سر نا شروع کی گی پا دے باندے چی قد افلح المؤمنون یقیناً کامیاب دی مومنان مطلب دا دے الذین هم فی صلاتهم خاشعون اغا مومنان مسلمانان کامیاب دی چیغی منس کئی او منس پا جزے باندے کئی فاغ طریقہ باندے کئی چکم دا مانزہ طریقہ دا یو خپل طریقہ دا ارچا چھ مانزلے جوڑا کڑی دا فخپل طبیعت باندے کل استرگ پٹی کی کل وازی کی کل باسے کئی کل کتا کی نی کل برزی کل سجدہ کے اختی برائی اغا پنجے برکڑی پوزے برائی تندے پزمکائی کل سرگرائی کل گرگرائی کل سادر سر لبی کئی کل لمن سر لبی کئی دغا طریقہ دا مانزا دا ار انسانا دا اخفل بائی دا سنا بلکہ پا صحیح طریقہ باندے چپا عاجزے سرا منس کئی روکو کئی سجدہ کئی ندغ مومن و مسلمان کامیاب دے دا کامیاب مومن نہ دادا چی ددن و من نفاتی کی گی کدے بڑھا دے و کزوان نے منز با کئی کدے پا سفر کے دے و کپکلی کور کے دے نو منز با کئی که روغ دے و که ناروغ دے و بیمار دے نو منز با کئی دغشان تے که علکوالے دے و که زوانی دے نو منز با کئی که چرتا کی مثالو مالدار دے یا غریب دے خو منز با کئی خوشال دے یا خفا دے خو منز با کئی فا ار حالت چے بے کئی او دا منز چے دے دا سراسر عاجزی دا او اللہ تا دا ویلی چی اللہ پاکا تزور اولی او زکم زوری ما دا دخپل عاجزی اظہار دے انکسار اظہار دے چی ربا تمی ربی زد غلامیم تمی خالقی تمی مالکی زد بندی ما زد مخلوقی ما زا عجز ما او زا تا رب منم او زان تا غلام او تا بنده منم ما بنده چس نعمتون دی و ما بکم من نعمت فمن اللہ دا طول نعمتون رب استا دی دا طول احسانات رب استا دی زکا تا تولار ما زکا دا ما سر چل انسان پا وجود که دا طولن قیمتی دا طولن اشرب او عزت والا زیده دا سر
اغا سر اللہ زما تا تجیٹ دے سر تیٹول سر پز مکبان دے لگول دا عجزی دا او دا عجزی چکم دا دا بندگی چکم دا دا با یو اللہ دا پاری دا بلچا دا پارا بنی فسالور مذہبنا روا بی کہ یو سر قبر تا سر کتا کی یو سیدہ و تا لگی یو سر پیر فقیر تا سیدہ لگی سر و تا کتا کی فمذہبونو باندے ناروا بی دا مور لوے مقام دے دا پلار لوے مقام دے پلار چی خپی بی اللہ پاک خپی لیکن دغ عزت دار پلار تھا تا سر چٹولو سجدہ کو لشتا فخوای و رواجو پلار بخپاو زوی برزاکاو مشرانو با لراو استدازوئے و تبیوی پلار لپخپو پریوزا دا پخپو پریوتا ناروا دی پلار پخپو پریوتو نخوش آلیگی او که خوش آلیگی نم ناروا بکی غلط بکی دا دی پدی پلار نسیو لحظر روپے ور قسم باو خاندی چی پلارا پڑھما نما غلطی میں کڑی دا او دا یو لحظر روپے منجونیا لوٹو نا دی خیر دی زال زال دی اگا بتاندے او خاندی چی اللہ دی او بخا بچیا خوش سر کتا کولو سجدہ لگولو فخپو پریواتو دان مور لشتے او نپلار لشتے کتوے چی دا دا جزے دا وجن دی دا دا عدب دا وجن دی نا دا عدب دا وجن بنا روا کارنکے نا خو بیدہ بیدا دا پلار عدب دے دا مور عدب دے نا دا اللہ بیدہ بیدا دا خو قرآن پاک چی سویلیو دا غی بیدہ بیدا چی وَأَنَّ الْمَسَاجِدَا لله فلا تدعو مع الله احدا سجدے بٹولے ار کے سم سر کتا کولو سجدے دا بیو دا اللہ دا پارئی او دا اللہ نا سیوا با دا بلچانا غالنا بلچاتا بجالنا دا دا قرآن بے دا بیدا دا دا بادشاہ مہربان بے دا بیدا چستا سر دا دا اللہ نا سیوا تا پلار تا چٹی گی تا مور تا چٹی گی فخپو پریواتو نا ناوی بے پو اقول الاول چکم با ناوی کور تا رواد شوی وا اگے با خپل خر سر ملاقاتو کو نپڑن بی کڑس کے با خر لرالا فیلو پٹا بے پا فروا شرمندک شرمندک بوا او اگے خر لبا خپو تا دا سیور کتا شوا اغبو اللہ پچاسے ورکو اغبو اللہ اصل روپے ورکڑی چگنی داد دے سر احترام کئی شپاگو را دے بچے تیری شوی بیا بے جگڑو سر تبے وستا پجیر لونگو دڑے گا چج گریا داستا دلا صدا کور روان دے داستا ناوے وچے داولا پخو پرے وطا دیکھ کور پل پلار پی جندلے وے پلار لے قدر کرے وے نزل تبے دا سر بابا ام قدر کرے ہو خو دیکھو علتا کہ دا مور قدر ندے کرے نو زکا بدل تا لفاق قدر نکی دے علتا کہ دا پلار قدر ندے کرے نو زکا بدل تا دا سر قدر نکی دا ہر مشر قدر پکار دے دا اریو سنگیری قدر و احترام پکار دے دا ار انسان پخپل زیبان دے قدر و احترام پکار دے تر دے چرے دے خضی کہ تا سر زندگی دا تا سر اٹول زند او تا پکور کی دا غیش پار ود دی طول زندگی او خدمت تا دے دا دغ خدم قدر دے دا دیم یو مرتبہ دا او دا دیم احترام دے کا نظری بم دی زدی لگے دیتا بہت پک نگوری جگل اللہ پیغمبر فرمائی لیو چھ بہترین سڑے پتا سکے دا اغا سوکتے چھ خپل کور والا سرخی خپل خد سرخی دا بخسڑی دا سنے چھ بس خلق بہتوی پر امبیر والباندی پیشو پل اول باندی را گی رکا پیشو ملا کا یا پا اول اول کی چھو آدھا بے اکنو دا بل چانا بے تماشا غصی و آغا بے لاس کی نیولی و کل بے اسے لور پل آس کی نیولی و ویدا دی اروما دا کور والا تفا اوما نی ارول مکو آ تا دہشت گردی دہشت پیلاوے یا رول کے دا خو بنی آدم دے انسان دے
دی سرب جون تیرے او قرآن وی پا خطری کبے تیرے وعاشروهن بالمعروف جون تیرے وی تاسو دے زنانا او سراپ صحیح طریقہ باندے صحیح طریقہ باندے پا خولی طریقہ باندے با جون تیرے وی اللہ ویلیو کستا پکی او صفت نا خوخی فا انکرہتموهن کستا سو دا زنانا نا خوخی پا سوی باندے نگور کی دیشی یو شیستانا خوخی یو اللہ پکی للا خیر چولیم صابنا خوخی او دیکی بستال پارا خیری گزارک و وقتی روا نو دقشان تیر دی خاون نم حق دی دا خاون بم دا سنی چه دی با دخز غلامی کئی دی با دخز بندگی کئی دا سبنی چه دی با دخز دا پارا پلار پریدی دے با دا خزی دا پارا مور پریدی دے با دا خزی دا پارا خور پریدی دے با دا خزی دا پارا رور پریدی نا نا دا خزی بخپل مقامی دا رور بخپل مقامی او دا خور بخپل مقامی او دا مور بخپل مقامی جد قدر و احترام دے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو جد خزو باندے دا خاوندانو حقون دی وللرجال عليهن درجه قران ویلو د دې سالو درجه دا د دې ناری نو مرتبه دا اوچتا په دې زنانو باندې و نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلیو چې خزبا خپل خاون ته سجده نه کوي خزبا خپل خاون ته سر نه کته کوي سر کته کول مطلب روکو کول سجده کول پخپو باندې پریوتلو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم وی کچری سجدہ جائز وی چاہتا دا اللہ نا سیوا نو ما با دے خزی تویلیو چی خاون تا دے سجدہ کوا خو نبا قیزہ کدا ناروا دی نو دا سجدہ چی دا با یو اللہ تا کیگی دا با کبرونو تا با سجدی نکیگی زیارتونو تا با سجدی نکیگی بادشاہانو تا وزیرانو تا لوی لوی لیڈرانو تب سجدی نکی گی پدی فیس بک باندے گورا پدی پاکستان کے مسلمانان برازی او پیر تب سجدہ پریوزی یو بیلما دا انسان تب سجدہ پریوزی فزمک باندے سار لگئی او غول پدی سارا پملائی او ڈب ورکی نپاسی تکا مطلب دار چو شکار دے قبول لے سوال دے قبول لے دا ناروا دی دا شرک دے دا سجدہ دا با اغا چاہ تک ہے چاہچ دل دا سر پیدا کرے دے چاہچ دل دا وجود دا خورنا پیدا کرے دے اغا چی اغتا محمد الرسول اللہ سجدی کری دی اغا اللہ دے اغا چی دا آدم علیہ السلام میرا والا یا نوح علیہ السلام حود علیہ السلام صالح علیہ السلام دا غشان تیرا دا شعیب علیہ السلام یوسف علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام یعقوب علیہ السلام دے طول پیغمبرانو کہ سجدی چاہتا کری دینا گا اللہ دے قومونو پیغمبر تسجدہ نہ لکڑی او نا پیغمبرانو قومونو لگا دعوت وکڑے دے اغیبو تے کونو ربانیین خپلو خپلو امتنو تبیوے رب تا سجدی کوئے دے رب بندگی کوئے زما بندگی بنی بندگی بدا ربی زکر چھ نبی علیہ السلام مپاد شو کل نبی علیہ السلام دے دنیا نلالو نو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تقریر کرو صحابو تے بیان کرو دیسے پاغ بیان کی فرمائی لیو چھ چا دا محمد الرسول اللہ عبادت کاؤ چا محمد الرسول اللہ تسجدے کو لے کدا سے سوکو نو محمد الرسول اللہ اپاد تے مرشوے دے او چاچی سجدے اللہ تکولے فا ان اللہ حی اللہ یموت اللہ جوان دے دے مرک پہ نرازی مطلب دا دے چی احل کا تاسو مخکم دا اللہ بندگی کولان اسپم دا اللہ بندگی کوے دے پیغمبر تاسو تخولے دا دا اللہ دا بندگی طریقہ دے نبی علیہ السلام تاسو تخولے دا دا مانز طریقہ نو اغیر رب لبا وسم بندگی کوئے ننبوم کوئے پرنم کولاو سبابیم کوئے دا پیغمبرانو بندگی نوا نو چھ دا پیغمبر بندگی نوا پیغمبر پاک تا سجدہ نوا
نو بل بدا سے سوکی چھے اغتا بسیدی و اغتا بسار کا تکولی صحابو دا نبی علیہ السلام نا پختنا کریوا چیرا دی ملکونو کی گیر چا پیرا ملکون دی او بیل مادا بے او دس خلق پاکی باچائے کئی او اغی باچاتا داغ قوم او داغ خلق سر کتا کئی نو یرا کچھرے مونگا ساسو تا سر کتا کئونو دا بخانی اغا باچا خوڑو دو دور عزت حقدار ندے دو دور لوی مرتبے قابل ندے پیغمبر دلوی مرتبے قابل دے دے نبی مرتبہ دے روشتا علویہ دا نو دا سے بکو چھ مونگ بتا تا سر کتا کو نبی علیہ السلام فرمائے اللہ نا روادی سجدہ بیو اللہ تکو نبی تا سجدہ دے نبی قبر تا سجدہ دا ناروادا دا حرام دے دا شرکی عمل دے او نبی صلی اللہ علیہ وسلم زکا بیاوی تی اللہ تب روکوی اللہ تب سجدی او خبر آبر دا اخلاص روکو بی دا اخلاص سجد بی پا دیمان زکیم زمون خلق چی روکو کی نم دا سری لگن دی راکتا کی او ملا وارا نی ملا او سٹ او سر بلکل اموار تختا نی بس اسی لگن دی دا سی کی دا بیا دا سی کی زانو دا بدکاری پا سما روکو روکو سما نکی سجدہ سما نکی سجدہ سما نکی دا سجدی نم ولم نوردی سیدلہ و توی سیدلہ سیدلہ نلے سیدلہ سی سجدہ سن پتی جن دے سجدہ دا زمونگا خلق دیر تکی دا سی دجال دے ناغتا جدال ہوئی دجال تا جدال ہوئی جدال خوئی جگڑی تو ہوئی جدال ہو جدال ہو دجال دے دال سے مخی دے نو داب سنگٹی کے وہ تو نو مانگا آگا سجدہ و روکو قیام اغیبانی ردان پوانکو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو لا تجزی او صلاة الرجل نکب لیگی دے او سڑی منزو من دے او سڑی برابر ندے من دے او سڑی پورا ندے حتی تردی پوری یقیم زہرہو فی الرکوع والسجود علا غیبتی کی چی او سڑی خپل املا پر رکوع کی برابر کی او پر سجدہ کی املا برابر کی یہ خبر کا سو چکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی منز نکی گی منز برابر ندے منز نیم گڑے دے منز جائز ندے ہاں سڑے با علاقے بے منز برابری علاقے بے منز سکی چی دد پروکو کے ملا برابر دا ہوارا دا دد پر سجدہ کے ملا برابر دا بالکل ملا بسم برابر ہے دا خو اللہ تا سجدہ دا دا خو خالق تا سرکتا کلی اغا خالق چی تا پتیار کیم وینی و تا پرانا کیم وینی اغا رب و اغا خالقو چی اغا پا دی منزکیم تا تا گوری اغا تا ستا دانیت ام معلوم دے اغا رب چی اغا تا ستا ارادہ ام معلوم دا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی یو بل روایت کے رازی چی اللہ دا اغی بنی آدم منزتا گوری نا اللہ دا اغی بنی آدم منزتا بلکل نگوری دا کم بنی آدم چی روکو سجدہ برابر نہیں چی روکو سجدہ سما نکی برابر نکی نو اللہ پاک دا دے بنی آدم دے منزتا گوری نا مطلب دا دے دا سے منز قبلی گی نا دا سے منز بانے ثوابو نا ملاوی گی نا ہندوستر اخدائی ناراض کہ او صلی اللہ علیہ وسلم نو دا خو اللہ دا پارا بندگی دا اگا اللہ چی اسمانو نے پیدا کری دی اگا اللہ چی زمکی پیدا کری دی اگا اللہ چی دانوار پڑا کئی اگا اللہ چی دا نشنے منگشت کری ہو اگا اللہ چی منگبانے بیسیار نعمتو نکری دی اگا اللہ چی دا منصاد آگا پلاس کرے اگا اللہ چی منگبا غط پیش کی گو اگا اللہ چی منگبا تا پس تمرگ مخامخ کی گو دا دا غد پار بندگی وا نو دا پا اخلاف پا کارو دا مندو دا روکو سم پا کار دا
دا سیده سم پکار دا زمونگا خلق کمونس کینو بس الا وهم قصالا لا یاتون الصلاة الا وهم قصالا مانزتا چولار دی پا ناراستا ایبان دیولار دی ناراستا ناراستا دی سسپستے کہ چر تا ڈیوٹی کینو پا ڈیوٹے کی بلکل ایک سی آو دے ڈیوٹے کی چی پیسی و تا ملاوی کینو بلکل ویخ دے سپائی دے پوجی دے بلکل برابر ڈیوٹی کئی خوش مانزتا ادرے دو نو الا وهم قصالا دا ناراست کی ثواب پکی نگنی کنا پر ایمانزہ کی وطا فیدہ نخکاری پر ایمانزہ کی وطا عجر نخکاری نزکہ پدے کے ناراستی دا پدے کے خوب دے پدے کے کل خیٹا کری کل شاعت اللہ من برا کی کل مخیت اللہ من برا کی کل پکے مخ کری کل پوزا کی گوتی ہوئی کل گیرا کی گوتی ہوئی دے مانزہ کی خوشو دا سرا نشتا دے مانزہ کی خواجزی دا سرا نشتا دا سجدت سنگ دا دا روکو دے سنگ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو اعتدلو فی السجود خوخ کل برابر سجدی کوئے تاسو سکھ سجدہ کوئے سم سجدہ کوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو اویدا سے بس سجدہ نکوئے سنگ سجدہ بنکوئے کہ تاسو لکد سپیدہ لیکے دالا سنا پزمک باندے خوار کریم زمونگا خلق سے عام خلق سجدہ کئی ندا سانگلی نلی لے پزمک پرتی بز دغتی دا سید بخاری شریف حدیثو دا مسلم شریف حدیثو چھے دا اللہ پیغمبر فرمائی لیو دا دوارو کتابونو دا صحیحینو ام پا بخاری کشتا ام پا مسلم شریف کشتا چھے نبی علیہ السلام فرمائی وَلَا يَبْسُتْ أَحَدُكُمْ ذِرَاعَيْهِ تاسو کے دیو سڑے دا اخفلی سنگلی نخوری پزمک باندی ام بساط القلب پشاند سپید خورا ولو سپیک دلی دلین دا غدا مخی خفیٹولی پزمک پرتی دا سی نو ام بساط القلب ویلو کسا خو سپید زان نبنی ہو رہے پیغمبر علیہ السلام وی پسجدہ کی دا استادا تلی چی دی دا لاسون چی دی دا دی پزمک بانی پرتی او دا سنگلی بعد از مکی نوچو تی دا با دی خیٹ سرم جخ نی خیٹ سر با دیم نی جنگولی اوزمک سر با دیم نی جنگولی دا بوچو تی سالور میاں چی لگولی دا مانزہ طریقہ والا نور دی شپک میاں چی لگولی دا موز طریقہ دا اللہ پیغمبر دا بخاری شریف او دا مسلم شریف حدیث تے سی چی نبی علیہ السلام فرمائی چی لکا دا سی پشانتے با دا اللہ سنا پزمکا خورے نا دا سنگلی ساچی دی بل حدیث کی دا سرا دی چی نبی علیہ السلام بیدہ دا مسلم روایت تے دا مسلم شریفو چی نبی علیہ السلام بیدہ فضا کفائی کا دا تلی چکم دی دا لا سنا دا گوتی دا پزمک مان دکی دا ورفا مرفقیک او دا سنگلی دا مکن اوچتی کا مطلب سو پیغمبر علیہ السلام بار بار ہوئی چی دا لاست پزمک لگی دلی پسجدہ کی او سنگل لستا پا سجدہ کے بارے دوارا سنگلی بارا اوچھتی زمونگا خلقو اکثر داتے لکھا زناناو پچانتے داتے کلی او بددغت سجدہ کئی لازونے داتے یو بلسرا داتے لی لکھا زناناو پچانتے بس آخو زان خلاسے کار دے اسے گب لگو لی کنی پیغمبر علیہ السلام چکمہ طریقہ دا مانزو خولے دا پاگی کے دادا چی سنگل بد از مکی نہ بڑھئی او دا غشانتی پا سجدہ کے بس تا پوزا پا زمکہ لگی دلی نبی علیہ السلام پا حدیثو کے فرمائی لیو تا پوزا با تا تندے با دا با پا زمکہ باندے لگی دلی تا تلید لا سنو با پا زمکہ باندے لگی دلی تا دا پندے با پا زمکہ باندے لگی دلی تا دا خود اگا پنج دوالا با پا زمکہ لگی دلی کل سجدہ کرنو خفا کی اچھتا کی یو آیا دوا او کل خواہ کے گاونڈی پلا تا ہوئی راوئی دا زوانان دا لکان دا سکی شخواہ کے وسط رکم مرگری اولاری پا شاہ تا خفی شاہ تا لدے لکا دا خری ہوئی تا خو اخرانے اللہ تے پا مانزکے ہوئے دا دا منز عدد دے دا سی منگزارو بارک اللہ ویلو چی فویلو للمسولین حلاکت تے تبایی دا سی منگزارو دا پارا دا سنگا منز دے گئی چلی نرزدہ کرے دا مانزو عبداللہ ابن عباس
رضی اللہ تعالی عنہما داد پیغمبر پاک تکا کا زوئے دے آغا فرمائی وی ما تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو کہ سجدہ پا وہ اندامونو باندے بکے پا وہ اندامونو یو سر شو زودا لاسونو شو تلی زودا سے دقو دا پاندے او دوا دا دقو دا گتے دا پانجے کہ دا پزمکہ لگی دلی دا وشو وی دا ما تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی لیو او دیم راتا ہوئے دہم رات ہوئے چھ دا کاکا دیا فمانزہ کے بعد جامو سر لبے نکے ویختو سر بلبے نکے جامی بنران غاری کلے او سڑے چھ منسکین ہوئی رکتا زی خراب دینو جامی ران غاری کلے سادر ران غاری کلے ویختو سر لبے کی دا سر ویختو سر کلے دا گری ویختو سر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویلیو فمانزہ کے ویختو سر لبے نا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث نا خدا معلوم ہوا ویخت خود گری ویخت خیر دے و اگا ویختو چی اگا پا دی تندیبان دی راغلی اگا ویختو دا علکانو چی اگا دی تندیتا را کس شوی دا قرآن نا معلوم دا چی دا با دا مشرکانو دا قرآن نا معلوم دا چی دا با دا اللہ دا دشمنانو دا قرآن نا معلوم دا دوز آیا چی دا اگا ویختو چی تندیبا وربان دی پٹو دا با دا اگا خلقو چی اب جہنمیانو یو سورة الرحمن کی الرحمن علم القرآن سزما خبر نمانی او پا دید یقین نرازی نو دا اردو قرآن پاک بفروتی ترجمه والا دا پختو قرآن پاک بفروتی ترجمه والا اگر آوالاو او دی آیت لبا ورشی یعرف المجرمون بسیماهم سورة الرحمن کی ویم روکو تا بلرشی یعرف المجرمون بسیماهم فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاسِي وَالْأَقْدَامِ فیجن دلی بشی مجرمانو فیجن دلی بشی پا کافر کافرانو پا قیامت کے سبا ننیوی بشی ملائک بینیوی بِالنَّوَاسِي نواسی دا تندی دا ویختو دا قرآن کیوں گو رکھ سبے ہوتے لیکلی پیشانی کے بل پیشانی کے بالو ہر دیکھ جگور دا بے ہوتے لکھلی پیشانی پتندی ویخت راخی جی پتندی نراخی جی تندی تے ویخت دا بر نراخوز کری دا بر نیمت راخوز کری نو قرآن سوئی وی دا خلق با دا تندی دا دے ویختونا ملائک نیوی او جہنم تبے غردی نو پتاولا دے دا مپسرین وائی چی دا تندی بانے بے ویختونو دا با مشرکانو دا با کافرانو یو زیشو بل اخیری سپارے تراشا اقرا بسم ربك الذي خلق دك سورة نراشا اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم ندغل تشراش يا خيرتا ما خير كي وي كي دا كافر قسم نشو دي كافر كتوبو نباسلا دي دا پیغمبر دشمن كزان سم نقل نصفهم بالناسيا اللاوي ابيني وما دا تندد دي ويقتونا لَنَفْعَمْ بِالنَّاسِيَا نَاسِيَا دا ٹھیکا لے دے دا رتن دی دا ویخت دیم دا سر پریخی لنا دا خضلم ناروا دی چی خض تن دی تا ویخترا کو زید غیر پارم ناروا دی او علکانو لکو پا نارواو کیویا ناروا دی علکان زانتا خلق رام ایلا کی سکی دکانداری چلی کسمت دا دے سمت دا دے قدے کے کم فیدارا پری عمر دیری گی پدے انسان تا ثواب ملاوی گی پدے روزے کی برکت را دی ننا پدے کے صرف دغکار را دی چھ خلق زان طلب تا افیکشن پیدا شی مائلات و ممیلات تا زان جوڑی زنان را زان جوڑی دا زنانو دا پارم دانا روا دی ناسیت کاذبت خاطئہ قرآنوی ناسیہ اگر ناسیہ دا تندیغ ویختو دا سلی بھی دروغ جندے دا سلی غلط سلی دے جدا کرتی نو دست تندی دا ویختو دا وی چی آخر آبی کی کنا نو سا تندی سم پز مکنے لگی سر سم پز مکنے لگی چی ویختو میں خرابی کی مسا سمان کئی مسا خو پکار دا اوچی دا دی دینا جوخت دا لاس کو ویختو بان شاعت بوت دا پکارو نو دا ویختو دا وی چی ویختی اڑو دیری شیشی تو داو خور لپک نمبر نور کی چی شیشی تو دری کی خود دیو تارو خود آڑی
خوره لنمبر نور کی باجی لنمبر نور کی دی شیشه و دی پولدرو او دا غید سرخه دی لگولو دی دن شیشه اوزگاره نشوا دی دن منگز اوزگاره نشوا دی دن پولدر اوزگار نشو دی دن سرخی اوزگاره نشوا نو دا غید وجه بیا اگه مسم سمنه کی دا غید وجه بیا تو پیم پا فربانده نگدی که ویخته می خرابیگی پوزیشن می خرابیگی زدانیم که تو پی فرز دا زدانیم دیوی جدید خیر دی زدان بابای تو پی نپسر خیر دی دا بابای تو پی نپسر منطقی نو خیر دی دا بابا جری نپسر منطقی جزی با کئی زمانم دا علک که جزید علک که خونشه دا دا اگر نشبه پا تو پی بانی ما چیگی دا اگر نشبه پا تو پی بانی کتا کیگی اگر که خلوی ده تکبر ده پا زوانانو که اگر پا بر بر بانده زور کهی چه اگر توپه پا سر بانده کی ده نه دا عدب ده و دا جزیده دا عدب ده لکن اتو وایا کم سکول که چه تا سبق وی چه دا پلان که مادل سکول ده دا اگر توپه دا نا توپه اوڑه که نوری دچا شنا توپه دا دچا سر توپه دا دچا تور توپه دا اگر توپه خلا گوڑی که نوری جرمانہ کہیے کہ بیج میں نشتا جرمانہ کہیے کہ توپے میں نشتا جرمانہ کہیے کہ یونیفارم میں نشتا تورے جامعے ندی راوڑی سرکاری سکول تا پستینو جامعوں کتنی شی پریدی دے جرمانہ کہی دے سزا دے لدر کہی را رختتی دے وارننگ دے لدر کہی اورے او اللہ تا رب العالمین تو چودرے گنو حس پروا نشتا کہ جامعے روغے وے کنا روغے وے که پاکی وی که پلیتی وی توپه وو که نوا او دغه شانتی که سجده سموا کروانوا نبی صلی اللہ علیه وسلم چه کل دا آیت کریم نازل شد چه سبح اسم ربک الاعلا تا نازل شو نو صحابو تیوی اجعلوها فی سجودکم فدی بانی پا سجده که عملو که چلاوی سبح اسم ربک الاعلا نو پا سجده که پیدا عمل لچه سبحان ربی الاعلا تغشان تشده آیات نازل شو چه فسبح بسم ربک العظیم شده نازل شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی پا سجده که پی عملو که چه سبحان ربی العظیم نو زمونگا روکو زمونگا سجده دمانتو چه اللہ تک مکو گوڑونا ککو اگه سر خواری کو زمیداری ککو اگه سر خواری کو دوکانداری ککو اگه سر خواری کو دغشان تیر دنیا دا فیدی او کار ککو اگه سر خواری کو خپلی خپلی کو خو اللہ دا پارا چی سجده دا اللہ دا پارا چی روکو دا دا اللہ دا پارا چی دا منز دے نپاگی که زان خلاسو نپکی یوزل اگر داس زر پاسیو کینی دا سجدینا چی یوزل پکیم سبحان ربی العلی سرے نشویلے یوزل پکیم سبحان ربی العظیم نشویلے اگر نور خسکے چی نبی علیہ السلام بکل روکو سجدہ کیوی سبوح قدوس رب الملائکت والروح سبوح قدوس رب الملائکت والروح کلب روکو سجدہ کیوی لئے تصبیحاتنا علاوہ میں پکے داؤں بے سبحانک اللہم و بحمدکا اللہم غفر لی سبحانک اللہم و بحمدکا اللہم غفر لی منظور نومانی معرف الحدیث کی لکلی ری شیر از خیر دے نفلو کے دا سیرے باندہ وائی خوید نبی علیہ السلام ندام ثابت تیچے پر رکیم بھی لی ری اگو ایزا پا دے نفلو کے چے نفل کے و سنت کے ناغا خوک دکوا پاگی کی پک پر سجدہ کی دغوائی چی سبوح قدوس رب الملائکت والروح سبحانک اللہم و بحمدکا اللہم اغفر لی نیراغ سبحان ربی العلا و سبحان ربی العظیم تاکی شعور نوینو لا نور با پکی کلز دکی خلق وئی علم زمون برابر دے بیان تاجت نشتا دامون دا جمعی پر روزبانی دولت بجی کوئی چی زود بی بیانو خواتا تقریرون او ریدو تاولی ارسره پیلم بانی مور ده
په پیسو څوک مړ شوی نه دی پاکستان او هندوستان کې او په علم د قرآن او سنت باندې هر یو سړی ځان موړ ګڼي. حالانکه په کار دا و چې هر یو سړی دا ویلی وی چې زه په پیسو موړ یم، مال چې رب را کړي دا پوره دي، زه د رب نه رضا یم، زه د الله شکر ادا کوم، زه د دې جوګا او قابل نیم چې مال ادا کوم څه میلاو دي. دا دوکانداري ده، دا زمینداري ده، دا نوکري ده، دا پیسې دي مال راځي، د روزي خورم، زه د رب نه په دې باندې رضا یم. دا ډېره ده. او چې د علم باره کې ویلی وی چې علم زما نیمګړی دی، ځکه الله پیغمبر پاک ته وایي چې وایا وقل ربي زدني علما، وایه چې الله زما علم سیوا کې. نو چې پیغمبر علیه السلام ته وایي چې وایه چې زما علم سیوا کې، نو ما و تعالی خو خامخا په کار دي چې وایو چې مونږه په علم باندې نیمګړي یو. زمونږ علم او عقل دا نیمګړی دی. هر سړی سوالونه چې کوي، دواګانې چې کوي، د زامنو لپاره سوال کوي، د جیداد دپاره سوال کوي، د نوکرۍ دپاره وظیفې کوي، د نوکرۍ دپاره، د روزګار د کامیابولو دپاره وظیفې غواړي، د هغې دپاره دمونه او تعویزونو پسې ګرځي. یو په دې دمونو د پوه نه شوم، دا دمونه چې راخلکه چې په ویشا دم وي وی یاره صحابي دم اچولی وه، هغه سړي وله بیا ګړې ورکړې وې. وی دا راته ووایا د هغې صحابي بدیله کې بیا کوم ځای دوکانو چې به ناست وه، خلک به راته دمول به زتو. او هغه خو یو کافر دم کړی و، یو انزوی دم کړی و، کافر زندی کو هغې دم کړی و. نو ما ته وښایي چې مسلمان ته کوم ځای صحابي ته به خلک کېناسته هغه به دمول زه جانې دو دم دې منم د دمونو منکر نه یم. خو دا راته ووایه چې د دغې صحابي بیا دا چې دم باندې هغه تپوس کې وشه د هغې صحابي نه چې تا پسې څه ویلي وو چې سړی ښه شو. وی ما په سورت فاتحه ویلې وه چې بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین. دا سورت مې پې ویلې وه. نو دا تعالی نه وردي، دا د بوکو ماماله وردي، دا هغه دی چې کوم دی لاور ټاکاله وردي، دا را ثوابې بابا له وردي، دا کومه نفه ده چې د ګل په ورځ باغ یې ولدمه، د جمعې په ورځ باغ یې ولدمه، د اتوار په ورځ په خابر جمعې جوټي وه. نو دمګرو به وایي دم د جمعې په ورځ سر کوي اوس سرکاری چوٹی دے اتوار پر وقت اوس دم دے خوا راغے اتوار بانے دیر خاص آر کی ناری گپ جوڑ کر لے فزان پا خفل دم چوا خفل خفل پا خفل دم وا پا دم گروی مگر دوا کم دم گرستان الوی دم گرشتے تا مسلمان نے تا پیغمبر پاک من لے ندے تا دا قرآن پاک من لے ندے نو چې من لے دے او مسلمانی نو تا کی چکم اخلاص تے دا خفل خفل دا پارا اگا پا کدے شرداری او دنارنجی پا کاکا کی نیچتا هغه به ورته ګوري چې شونډې غټې دي که نری دي، هغه به ورته ګوري چې سپینه ده که توره ده، هغه به ورته ګوري چې پړک کوي که نه کوي، هغه به ورته په یو خیال باندې ګوري، په یو خیال باندې به ته به وایي هغه لړه والې ری بلا شی ویني. وایي بلا شی ویني خو دا اوږې چری نه دی مړ شوی، شیطان مړ نه دی، د شیطان جنازه نه ره شوی، او شیطان چې تر پو پورې ژوندی دی مردار شوی نه دی. نو دا کاته به خامخا کېږي. او پیغمبر علیه السلام په تمامه زندګۍ کې د هیچا خدای ته نه دي کتلي، په تمامه زندګۍ کې د یو صحابي په لور په ښځه په نیا محمد رسول الله دم نه دی چولی انې ورته کتلي دي. او خلکو یې ولابه جوړه کړې ده، دا ستنې به ډکېږي هغه پله ځه، څانګې به ډکېږي هغه پله ځه، موټر سار به لړ شي ماښامه پورې ویره دم نمبر نه راځي. پتو په اوله دا دم او دا دم ګرې پتو په اوله تا پکې اشاره وسته دی. هر مسلمان سره اجازت دی، اجازې پکې نه اشاره وسته دی. اجازه صحیح اجازه ولې الله ورته په غوږ کې ویلي دي که ستا به دا کار کېږي د بل چا نه، که محمد رسول الله ورته ویلي دي. چا ورته ویلي دي؟ اجازت عام مسلمان ته دا قرآن راغلی دی، دین ورته راغلی دی. اجازت ته ورته وایي منځو کا منځو کا، منځ به نه کوي، منځ به ولا نه ورځي، اودس به نه کوي، روکو ولا نه ورځي، سجده ولا نه ورځي. او زما په دم کې ډېر کمالي اثر دی. وایي ستا په دم کې هیڅ اثر نشته، د دمونو کثر ډېر داسې شته چې ځان ته اهل حدیث وایي او شل زر روپۍ په دم باندې لي. وایي دا زه په زعفرانو لیکم. دغه یو استاد ما ورته ویل چې په زعفرانو لیکي. وایي قسم دی په شیشي رنګ لیکم، خو په دې طریقه چې پیسې لم برابرو مې دا خلک ویسې استادانو ته څه نه ورکوي. وایي د نرضیا دا لاس ټول په شیشي رنګ باندې څښاو. وی ده په شیشی رنگونه لیکل کوما، خدا را پیسو ده پارا سا پران ما پران یادو ما ده گلاب و پانا یادو ما کلو ده کلونجی یادو ما کلو ده زیتون تیل یادو ما
اور لوی لوی اہل حدیث لوی لوی پنجیریان لوی لوی تبلیغیان تبلیغ کیوں کر دی رو کر دی بلاشی پہ جنم تو ماتا معلوم دی بس بیا پڑھتے ہوئے وہ دم اچوم یا زیتے ہو جماعت تا بیان لکلیم دی روجہ کی نالتا جماعت تبلیغیان ناغلیو میں اگر پلانے سے شتا ہو سر خورا غلی رے وی آر آر دے پاکور کے پاکھا دم اچی پیریان کے پاس ہی میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم امیر سے ابتلے ہو تطرالے خزینے رشتی خاون بی تراوی کو لے دیتے پیریان پاس ہو لے شاہ بس ایمان دارا جا روز سراغ ناتونے پکے وی تا ختم لمنتلو دے غالی تا دا کم لبدا دا کم حساب کتاب دے دے دن ندے خلقو مانڈے جوڑا کڑی دا چی دم کار دے شروع کن دے پولڈرو کاروبار دے بیا جت نشتا چی دمونو دے جازو کار دے شروع کن نو دے پولڈرو کاروبار چی دے غیتا بیا نرسی دے چرسو کاروبار غیتا نرسی غرب بگئی وی واشو دم پا دے واش پایی دا غدے کنا واشو دم دا غدے پا دے ایڈوانی بانے کنا چی مردار چی دا غی بانے دم چو ما آغی بانے تاویس کو ما آغی بانے کوڑے کو ما دے مردارو ما آغی و مردارو ما دے اسرائیلو پا دے بانچا بانے کوڑے من تاییو کدا اپے ریدر آسانا بطار مرینونی وی وی پیری تے اسرائیل پیری وی لے گا تلاک پا سیل تکنا چی اگر مرینونی وی تلالے پہ ما غوب لے ما پا سیرا لے گی وی لے گا اگر کافرو پا سیورو لے گا دا دا خلق دا لوٹلو دا پارا دا پیسو دا را غندولو دا پارا دا جیبونو دا والو دا پارا دے تا جیب کو تروی کو پا بل شکل کی جیبونو والی پا بل شکل کی دا وی مواخد سڑے رے وی دیر تایی دا مچوی پریر مواخد ماخد ماخد پکی نشتا دا صحابو ما تا با دا صحابو خیش دا کم صحابی کاروبارو چی با جماعت کے ناس تو تابعی با جماعت کے ناس تو او اچول بے دمونا و اچول بے دمونا یور باز ربار از ربار با کم دے ہو آقا چا تا یا واقعار آگلی دا دا مسلمان دا کافر خبر دا او بیا دا آغین چا کسب نرے جوڑ کلے بیا دا آغین چا کار نرے جوڑ کلے بارحال ما سم نداو چی خبر دا منز دا دا موز پل برابر که دا لوی دم دے دا موز سجدہ و رکو برابر که دا لوی دم دے دا ویختر تندون او غردوی دا لوی دم دے دا اللہ تابدار جون شے دا لوی دم دے کونو عباد اللہ اخوانا دا اللہ بنیان شے رونو رونو شے دا لوی دم دے بغض و حسد درن او باس دا لوی دم دے چو غریب رید دا لوی دم دے پردے مال او پردے حق مالک لورک دا لوی دم دے دغه شانتی پردی بیزتی مکوه مسلمان مازاروه دا لوی دم دی او د الله دپاره عبادت او سجدې ډېرې وکړه. ربیع رضی الله تعالی عنه وی وی د شپې مې نبی صلی الله علیه وسلم له چې تهجد له پاڅېدلو اوبه مې ول راوړې لوټه مې راوړه مسله مې راوړه وی ما ته وی چې د الله نه څه سوال کې څه غواړې چې زه د لم دعا وغواړم وی ما وی چې یاره څه ووایم څه شپې نه وی بیای را تا وی چی خیر کسی سوال که ہوا ہے سوئے ہاں وی ماوی چی اید اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا یو خبرم خوخدا چی تا سرم اللہ پا جنت کی یو دیکی نیزم کی عدولی نی نوکری عدولا نی باغون عدول چی تا سر جنت کی یو دیکم وی نبی علیہ السلام بھی چی خلقو اعنی علی نفسک بکثرت سجودو ما سر امدادو کا اللہ والی ما سر یو دے گی دبا دعا کو ما فیواد پا دعا باندھنے نکی گی تم سجدے کوا تم منزو نہ کوا دیر دیر دا اللہ دا پارا عبادتو نہ کوا عبادتو نہ کوا صحابی وی وی ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ للاڑما مادن رضی اللہ تعالی عنہ وی مادن وی ما ثوبان توی چتا نبی علیہ السلام سر ڈیر پاتی شوی ما تدا سے او عملو خیا ما تدا سے او کارو خیا چیزا پی جنت تلال شما ما اللہ جنت تبوزی صحابہ یو بل پسیت لرات دخو دیلت درات لو یرا دا مونگ پا دی وطن ایسا دیکی بس سوکچا پا دی دیلت دی چی ما تدا سے سا عملو خیا چیزا اللہ تلی زی شما ما تدا سے سا عملو خیا چیزا جنت تلال شما ننا دیلکم زیرہ دی ادا دے او کابل استاد مورا اس تے مردان چو پاتے گئے تے کتے یومات تا نا غیر جمعی منزو شو میل مرا غلی ما وچ کابل نہ میل متوی تول خلق لاڑ میل مانو دے جرگا کلم وی وی چیرا لم یو دے کہ رشتہ خو خرا او چارا تے وی لری کہ ترا ل تعویذ کچ دا کارو شی وی ما وچ را کما کل بچو دا تا پوس پالار کے کڑو چ کابل زان لکڑے ری کابل مولا حسین نبی واترے کابل مولا لدا تعویذ نہ ورتلے نہ دیو نواب او دیو خان او دیو چودری او دیو وڈیرا
داغه په کور کې په یو زنانه او په یو لورکې باندې ما به تعویذ او دم کړو نو د ډېر سبا مالکم په جمعات کې هم شپې نه کولې که نه. بهرحال وي دغه دې له راپسې راغلي زمونږ خلک دې له تا پسې راځي دې له تا پسې راځي چې ما له دا شی وکړه. هغه وایي ما ورته وي نو بیا هغه صحابي ما ته ووایي چې ما د نبي علیه السلام نه تپوس کړی و ساده تپوس او ما ته یې جواب کې دا ویلي و چې بس ډېر عبادت کوه ډېر منځونه کوه ډېرې سجدې د الله لپاره کوه نو جنت ته به لاړ شي او له جهنم نه به بچ شي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.